Αβά, τι θα χάσει αμά με σκούλτα μαχίλε. Μάλα μπαμπαστά, καμπιάνι μαχίλε. Βατσιά, τι θα χάσει, τα με σκούλτα δαχίλε καμχάζουια. Αλλά βατάχα και χάζουια. Αβά, ζαμπόστα, ντάκτρα, να πούζα μαχάβατσιά. Баба, мана марчан скул дахилак, саба на марчан саразам. Зуя таба хкули скул да дахилакам, на марчан сараба скул да зе. А урод ки багару та горе, ха зуя? Да сыны чи бя дира на гали уэй бача? Баба, мана башак на дару рабар, а пенсал вахли. Таба зам мадрасе та дахилакам, таба за скул да дахилакам, ха зуя? Я хуле дахилагина. А, мадрасе та хузи зуя, хучи хаши ка нака хэрик. Я бы скул там зе хазвя. А баба спатал тобой, ты захаша мзе скул тазам. تاسو د ماشوم ډیر زیات سیریس ده او دواینې ته لیکم دا بالکل زر ارجنټ راوړئ چې د ماشوم علاج وکړو. دوالی او زر ته زره دواینې د ماشوم دپاره راورسوئ ځکه چې ماشوم ډیر زیات سیریس دی. ټیک دی جی، راوړم. یا الله پاکه، دا څنګه وخت راغی؟ په جیب کې مې یو روپۍ نشته او لور مې بیماره ده چې اوس په چاته یم. ته ورږه شه، بیرته رینګ کوم که قرض راله راکی نه. هلو، ها نوروی ده؟ شبیر اروره، ماشومه لور مې بیماره ده په هسپتال کې ده، یو 5000 روپۍ مې قرض پکار شوې دي. ها الله به خیر کې راشي، 5000 روپۍ شته. السلام علیکم شبیر. وعلیکم السلام. بخیر نوید را ورسید؟ پیسې را الله کې لګې، ایمرجنسی دا ماشوم لور می ټیک نه ده. ها ها، الله دې خیر کړي، الله دې خیر کړي. پیسې دا پیسې ونه، دا پیسې ونه. او کو وینې ته ستاسو ضرورت وو، هر څومره چې هر څه چې لګېدو ان شاء الله زه تاسو ته حاضر یم. صحیح ده؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ومنه دوایان راوالې دي. جی 3050 روپے شوئے، 3000 رہ گا، 3000 روپے. اب جی آؤ، ادھر اٹھو، نکلی دے ادھر اور چنگا نکلی دے دا خو بدی ساتھ زمان مار گری مالا کو تیو گورا ٹھیک دے منگا دو کا کہے زمانہ مشروم جوڑے تا لوٹ تیوال اسی دزا پولیس تاواز گما تا تور تنبوشا دے دی کی سی دزا لرکی گا. شبیرا هر وای دا خیر خدای یاره، تا چې کم نوټ راکړل دا نقلی دی یاره. اله کما وته سې نوټ درکړل مسلمان دا څنګه نقلی نوټ دا؟ بس خپل نی په لوي دا چې چم درکړل دا دوه نمبر دی نقلی دی. اله که ستا په چل باندې پوه شو مرګری، او ته چې کوم ګڼ کپی کې کنه دا د ماشومان سره کوا، او زما د دروغجن خلکو سره او د منافقو خلکو نه مسخ نه پرته، او بیا ستا د دوستانه مل مونډه نه پرته. زادر کې که زما د مخینه خلا چې زما غلوټ سیده مال راوړه، او لرکی که زما د مخینه وای خمه کوا بد نشته. الو رور می تا
تاسو په راتلو کې ډیر زیات لیټ شوی، زه په افسوس سره یم. آی ایم سوری، ستاسو ماشوم ایکسپایر شو. جی 3050 روپے شوئے، 3000 رہ گا، 3000 روپے جی آؤ. ادھر اٹھو، نکلی دے ادھر اور چنگا نکلی دے، داخو بدے ساتھ زمان مار گری مال لاکو تیو گورا ٹھیک دے منگا دو کا کہے زمانہ مشروم جوڑے لوٹتے والا اسی دزا پولیس تواز کما تا تور تنبوشا دے دی کی سی دزا لرکی گا